السلام علیکم دوستانو. اتم پړاو شپږیزه کرکټ لیګ او د لوبډلو کپتانان. د اتم پړاو شپږیزه کرکټ لیګ پیل ته نږدې 20 ورځې پاتې دي. اوس مهال یو شمېر لوبډلې اصلي لوبو ته د چمتووالي په موخه په تمریناتو باندې بوختې دي. دغه راز د راتلونکو لوبو لپاره یو شمېر لوبډلو خپل کپتانان مشخص کړي دي او پاتې لوبډلې هم ښایي نږدې راتلونکي کې اعلان کړي. په دې ویډیو کې مې اعلان سوي او احتمالي کپتانانو ته کتنه کړې ده. ویډیو تر اخره را سره وګورئ. که په دې چینل کې نوی یاست، افغان خوشحال یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. مساینک لوبډله مساینک لوبډلې د اتم پړاو شپږیزه کرکټ لیګ لپاره چپلاسي ورو پچونکي حمزه هوتک د خپل کپتان په توګه ټاکلی دی. سپینغر لوبډله سپینغر لوبډلې بیا د ملي لوبډلې ښیلاسي پیلیس توپوهونکي عثمان غني د خپل لوبډل مشر په توګه اعلان کړی دی. هندوکش نوي جوړ سوي هندوکش لوبډلې بیا چپلاسي اوپنر توپوهونکي حضرت الله زازی راتلونکي پړاو کې لوبډل مشر ټاکلی دی. اموننګانو لوبډلې د 19 کلونو لوبډلې پخوانی کپتان او اوس مهال د ملي لوبډلې اوپنر احسان جنت خپل کپتان نومولی دی. بندي امیر لوبډلې که څه هم د راشد خان پښتون کې به بل څوک کپتان ونه ټاکي، خو داسې اټکل کېږي چې راشد خان به په شپږیزه کرکټ لیګ کې ګډون ونه کړي او ممکن یا د لوبډله به کریم جنت د خپل کپتان په توګه اعلان کړي. کابل بازانو لوبډله د تیر کال اتلې کابل بازانو لوبډلې د محمد نبي پښتون کې خپل کپتان رحمان الله ګربز اعلان کړي، خو داسې ویل کېږي چې محمد نبي به هم یا په شپږیزه کې بیخي ګډون ونه کړي او یا به په کمو لوبو کې ولوبیږي. پامیر د معلوماتو له مخې د ملي لوبډلې پخوانی فاسټ بالر شاپور زدران به راتلونکي پړاو شپږیزه کې د پامیر لوبډلې لوبډل مشر وي. بوست لوبډله هغه لوبډله ده چې نه یې تر دې مهاله مالک معلوم دی او نه یې هم د کپتان په اړه معلومات شته. په اعلان سوي او احتمالي کپتانانو ته په کتو ښکاري چې داسې لوبغاړو ته مسؤلیت سپارل سوی دی چې ډیرو یې نه پخوا یا د دنده ترسره کړې ده، نه هم په راتلونکي کې د دې امکان شته چې په لوړه کچه دا مسؤلیت ور وسپارل سي. باور دا دی چې د تجربه کار او داسې لوبغاړو پښتون کې چې ښایي په راتلونکي کې د ملي لوبډلې کپتانان سي، د پورته اعلان سوي کسانو ګمارلو سره له یوې خوا د شپږیزې ارزښت کم سوی او له بلې خوا داسې ښکاري چې په دې برخه کې کرکټ بورډ د راتلونکي لپاره هیڅ کوم پلان او موخه نه لري. که مو دا ویډیو خوښه سوي ویډیو در سره لایک کړئ. که په دې چینل کې نوی یاست، افغان خوشحال یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پر د الله په امان.